نه دوی رزی باران وشول نو موسم نه کې شش ول خو دا موسم چې د کاوس باران ان کلور شول وې دینه پیسته د خو جون میاشت په دې کې نو ګرمي تر استفاده چې جون جولای خو خاص میاشت دی ګرمي نو دې ته ډېر سخت تکلیف په دې کې او به دې کې چې کوم دې پکې او کمې دی وسره پکې چې وته ولګي نو طالبان مو شپه آرام سره په سکون سره سبا کې دی شي او دې مولانا صاحب نمبر چې کوم دې زتوس ته په دې سکرین باندې پریدم نو تاسو ډېر کې دې سره کانټاکټ کول شي خپل ویزټ کوي شي دلته راتلی شي سمه مدد پکې کوي شي چاته ضرورت نشته چې کني زمیم چې موته پیسې را قبل ته ورته چې سمه مدد تاسو خپل انده کوي شي روشه دلته کې خپل نظر باندې به تاسو ویني تاسو معلومات وشي چې په دې کې څه کمی دی نو اب تاسو ویني او بس هر ځای کې چې خوشاله بود وسی. السلام علیکم.